د امریکا په کلوراډو ایالت کې یوه کمپنۍ له افغان کارګرو سره په تبعیضي چلند تورنه شوې. د امریکا په کلوراډو ایالت کې د میل های کمپنیو رئیس له دې امله په تبعیضي چلند تورن شوی چې د بشري سرچینو مدیرې ته یې په نانوایانو او بیکریو کې د افغان کارګرو د نه ګمارلو سپارښتنه کړې. په یو اعتراض پاڼه کې چې د امریکا د کاري فرصتونو کمیسیون ته وړاندې شوې، ویل شوي چې د میل های کمپنۍ مدیرانو ته سپارښتنې شوې چې د تورپوستو کارکوونکو ګمارنه کمه کړي او د خوراکي توکو پلورنځیو کې د افغان کارګرانو ګمارنه ودروي. ټلګراف ورځپاڼې لیکلي چې د کمپنۍ رئیس تورنه د خوراکي توکو په پلورنځي کې د افغانانو پر ځای اسپانیایي ښځو ته ارزښت ورکاوه، ځکه د نوموړي په باور اسپانیایي ښځې ښه کار کوي. تورنه دغه راز خپل مرستیال ته سپارښتنې کړې چې د ښکلو نجونو پر ځای چاغې نجونې وګماري. ریپورټ وایي چې له 2015 کال راهیسې په بیکریو کې ګڼ تورپوستي کار غوښتونکي د هغوی د توکم او افغانان د هغوی د ملت له امله له دندو بې برخې شوي.